دا 92 نمبر آیت نه شروع کوو. 92 نمبر آیت نه دی الله سبحانه وتعالی د قتل خطا مسله بیان کړې ده، او دا خبره موږ سره مخکې تیره شوې وه چې قتل په درې قسمه وي. یو قتل هغې ته قتل العمد وایي، قصد عمدن سړی وجل په دې نیت چې دی مړ شي، او دویم دی شبه العمد، عمدن نه دی خو د هغې په شان دی ظاهره کړي، اگر که دی نه عمدن. او دریم کوم یو دی؟ قتل خطا دی په غلطۍ سره. او مختصر تعریف یې دا دی چې انسان داسې یو کار وکړي چې د هغې اراده نه وي چې دی به داسې کوي او په دې به دا کس وژني، خو داسې یو کار وشو. لکه په یې باندې مثال داسې واله چې یو سړی دی او هغه ښکار لوتی دی او ښکار یې ویشتو، ګومان یې دا و چې دغه چې ښکاري دغه ښکار دی چې کله یې دغه غشی ویشتو یا ډزې وکړو، نو چې ورغی نو هغه یو انسان ویشتی و. نو دا اوس څه شو؟ قتل خطا دی. نن سبا پې یو ښکلی واضح مثال د ګاډو د اکسیډنې، چې یو سړی ګاډی چلی او سپیډ ډېر وي، غلطي د دی او د هغې د لاسه څوک مړ شي، دې ته قتل خطا وایي. قتل خطا، خطا په کې د نه ده چې یعنې خطا شوی دی، نو الله سبحانه وتعالی په دې نه رانیسي. خو بیا هم دا ده چې دغه کمونه چې دا کس وژلی شوی دی، مړ شوی دی، د دوی څه زړه خو ساتل پکار دي که نه؟ او د الله هم څه حق شتي، ځکه چې تا یو د هغې یو مخلوق ته مړ کړو، اگر که په غلطۍ دې وژلی. حدیث کې دا راځي، ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې لزوال الدنیا هون وعلی الله، د دنیا د پوره زایله کېده او د دنیا د ختمېده د الله په نیز وړه خبره ده، دینه چې ته راولږي یو مسلمان مړ کړي قصدن عمدن چې د الله دومره مهین دی په دې خپلو بندګانو باندې، تا په هغو کې یو مړ کړو، نو بیا د باندې د الله هم حق شتي. په ده باندې دوه خبرې لازمې شوې، یو ته دیت ویلی کېږي او بله څه ده؟ کفاره. دیت چې دی نو په قتل خطا کې دا په خوشه خپلو خپلوانو باندې چې هغې ته عاقلة القاتل وایي، لکه پلار د پلار پلار، رونه که رونه خپلي که د پلار طرف نه، که د مور د طرف نه، ماماګان عفوان ترونه بیا داسې ماماګان، یعنې په ترتیب باندې دا په دوی باندې ده، دا کفاره به دوی را جمع کوي. د فایده د ساتې ګوره، دا په دوی باندې ده، په قتل عمد کې په دوی نه ده. یو سړی قصدی عمدن راولګېدو او یو کس یې مړ کړو، هغوی زموږ دیت په کار دی. دیت به څوک ورکوي؟ دغه قاتل به ورکوي. په دې کې به د قاتل د خپلوان دوی به دا را جمع کوي. وجه دا ده چې دې سړي نه غلطي وشوه، په غلطۍ کې موږ راولګېدو، ده ته وایي چې اوس ته به دا پیسې هم ټولې لاړې ورکوي، به دا خو ښه زیاتی شو. موږ وایي نه، دا به په دې خپلو خپلوانو باندې تقسیم شي، او دیسې به تقسیم شي چې د هغوی حالاتو ته به ګورو، مالدار باندې ډېر، په غریب باندې لږ، دغه شان نږدې چې څومره نږدې دی په کار چې ډېره مرسته پکې وکړي. خو دا حکم شرعي، دا شرعي مسله دا، ګوره نن سبا د ډېرو مسلمانانو نه یېره ده، ګوره دې ته پته هم نشتي، او کیدای شي په تاسو کې هم ډېر کسان دا مسله ولپېره وري. یعنې عوام خو دا سوچ کوي چې دیت دا په چا دی؟ دغه قاتل کمرې وکړه چې وي دا پیسې به راوړي، نه، دا په قاتل د خپلوان چې دي هغه به را جمع کوي.
سړی نه غلطي وشوه تا پرېښو چې زه صحیح د جیل کې به پریوځي شریعت ته ته وایي نه لاړ دا سړی را آزاد کړه پیسې ورکړه او سړی قصدن هم د نیو کار کړی دی بس بیا صحیح ده پروت دی پکې الا دا اوس د خپلو خپلوانو خپله مرضي ده چې وایي بھائی زموږ سړی کار کړی دی اوس دې څه شوي ده شوي او راځي د پیسې د دیت را جمع کړو چې دا سړی را آزاد کړو صحیح ده خو شریعت په هغوی نه لازم کوي دا پکې فرق دی صحیح ده دوی د خپل ځان نه دا خبره کولی شي چې موږ به داسې کوی خو په دې کې شریعت دوی ته ویلي دي چې تاسو به د ده سره مرسته کوئ تاسو به د ده سره منډه وهئ بیا د یو آزاد مسلمان نارینه نو د هغه دیت څو دی سل اوښان اصل په دیت کې هغه ګوره اوښان دي اصل په دیت کې هغه څه دي هغه اوښان دي نو سل اوښان بعض علما وایي چې دا په نورو کې مشتي نو وایي چې په غواګانو کې ورکې باید 200 غواګانې دي او چې په ګډو کې بیزو کې ورکې نو بیا زر دي زر ګډې به ورکې یا د هغې چې څومره ریټ لګي او دینار ورکې نو زر دیناره که درهم ورکې نو 2000 درهمه یا 10000 اختلاف دی د علماو لک خو اصل چې دی هغه څه دی اصل هغه اوښان دي او بل دا چې دی کې څوک ریټ هم نشي ویلی دا ثابت نه شم ویلی زه وایم چې دیت چې دی مثال کې دیت دی مونږ وایو چې زه 2 لکه ریاله کیدی شو کیدی نه شي ځکه چې دا خو ریټ پورې تعلق ساتي اوس سل اوښان دي یو اوښ مثال به ووایي چې به 2000 ریاله شو نو څه وشوې 2 لکه ریاله شو خو که داسې وي چې دا اوښ مثال کې په 1000 ریاله ملایي په 1500 باندې ته د اوښ پرېوځي نو پیسې څه شوې هغه کمې شوې دا به ته دغه علاقې دغه اوښ د حساب سره معلومې چې دا څو پیسې جوړېږي دا دیت دی که هغوی نه معاف کوي ورکوي به که معافي کړو نو بیا خبره څه شوه ختمه شوه دا د انسان حق او دا به لازم ورکه الا دا که غیر ته مافک دوم حق د چا دی هغه د الله دی نو دا بعضو رونو خویندو ته دا اشکالي او دا تپوس کوي چې سړي ورته دیت معاف کړو او سړي ورته ما معاف کړی ځه نو بیا به م روجي نیسي وایي نو مونږ وایو دا روجي نیو دا حق د چا دی حق د الله دی حق انسان خو انسان به سید مې راکو او حق د الله خو پاتې حق د الله چې دې سره غلط ولا ما زاد ولي څنګه دریک ته چې دوه مشترو جنس او مرحله ده دغه دویمه مرحله فمن لم يجد اوس دایت مونږ ته زوره فمن لم يجد نو ډایرکټ دي سیول دوه میاشتې روجې دا غلطه ده تا نه څوک ته پوښتې کفاره څه ده وایي کفاره چې دغه یو مری مسلمان مؤمن مری ازادول دي ځکه ګوره دا شرط دی دا احکام یاد ساتي احکامو کې سړی لږ چې سوچ ورته نه ګډوډ کېږي بعضو ځایونو کې مری ازادولي خو دا پکې شرط نه وي چې دا مری به صحیح مسلمان به وي که نه به وي دې ځکې شرط دی چې دی به مؤمن وي لکه یو سړی راولګېد بل سړی په خطا سره مړ کو وی دیت معاف شو یا ور مې کو اوس سړي کفاره څه ده غلام آزاد کړه ویار یو غلام نه دوه خبرې پکې لازم دي اول چې مؤمن مسلمان غلام دویم چې نقصان پکې نه وي په دې باندې څوک مثال لکولی څوک به پوه کړو چې نقصان څه مطلب دی غلام کې نقصان کیدی شي چې مؤمن نه خبرو چې ګوډ نه بیمار نه مریض نه دي چې مریض چې هغه هیڅ نه شي کولی چې بیماری چې لکه همیشه ده پاره یو سړی دې څه مطلب شو مطلب دا یې دا شو چې دا سړی که ته ازادې او که نه ازادې غریب خواسم څه نه شي کولی
لکوس یو مرید خپی نشت د خپل مالک سره کور کې پروت کده عزت کړي به سوکي څه کولی شي هیڅ هم نشي کول دیسې مری ازاد کړي دیسې انسان ازاد کړي چې هغه د خپل ځان دپاره څه کولی شي د ثواب ډېر شو. یو سړی زما طاقت نشتې او نن سبا خوشتی نه یو خو طاقت نشتې او نن سبا شتي نن سبا دای نشتې دا مری او وینځ او دا مسله ما په سورۃ النساء په اوله کې واضح کړ چې غلام مری او په نوکر په دوی کې څه دی فرق دی او په وینځه او په خادمه کې فرق دی. مری غلام وینځه دا هغه دي چې په جنگ کې راوستې شوي د کافرانو نه مسلمانانو سره یې نبی کا هغه راولېږي به بل چا یې خرڅ کړي به بل چا یې خرڅ کړي او داسې ځي ویني به یو پکې راشي هغه ازاد کړي او مزدور نوکر هغې ته وایي چې هغه د څه وخت پورې چا سره اتفاق وکړي چې زه به دا کار تاله کوم په دومره دومره دا خو مزدوري د عام انسانان یې کوي د بعضو ډېر شوق ته چې ځان په څه کې ور واچوي غلامۍ کې یاره اوس د غلامۍ ژوند دی ته ورته ډېر خوشحالېږي یو الله دې کا موږ خو الحمدلله ښه ازاد یو ازاد انسانان یو ګوره دا ګوره غټه خبره ده چې سړی غلامي مری یعنی مطلب چې دی ایس نه دی خوینځه او خادمه کې فرق خادمه خو هغه دی چې کور له تا راوستې دی چې دا به د کور خدمت کوي د میاشتې به دومره پیسې ورکړي او دا زنانه چې کومه وینځه ده دا خو په جنګ کې راوستې شوې ده په پیسو اخیستې شوې ده د دې سره کوروالی جایز دی د نور حقوق شتي چې هغه خپل ځي کوي انشاءالله باز به راشي دا باز نه پوهېږي نو خادمه او داسه کې دا یو شماري نه خادمه او بالکل پردی ښځه ده سې دومره دی چې تاله د میاشتې یو خدمت کوي او ته له هغې پیسې ورکې یو سړی دی وایي د دې طاقت مې نشتې او صحیح ده دوه میاشتې روجې ونیسه خو پرله پسې دوه میاشتې روجې ونیسه خو څه پرله پسې د رجوع کې اوسو مسلې ته بیانو په تهدی سره ان شاء الله. اولنی مسله دا شو چې دوه میاشتې روجې دي دا میاشتې به د تاریخ نه حسابوي لکه د ورځو عدد به حسابوي که د سپومۍ نه به حسابوي لکه اوس داسې نه شي کېدی چې یو کم دیر شوي میاشت نو دا به صحیح دلته الله میاشت ویلي میاشت چې ویلي چې هغه سپومۍ نه شماري خو دا به اله شماري د سپومۍ نه چې د میاشتې د ابتدا نه شروع وکړي بیا صحیح ده که د منځ نه شروع وکړي نو بیا به عدد ته ګوري بیا به څه ته ګوري عدد ته به ګوري متتابعین پرله پسې به نیشي دا روجې نو که بل پرز دی بغیر عذر نه کټ کړي نو د سر نه به شروع کوي عذر څه دی بیماری پرز روجې رالی منځ کې په زنانه باندې حیض او څلوېښتي راله د سړي نور طاقت ختم شو ډاکټر ورته وایي چې ته به لږ صبر کې او داسې بیا ځه نو دا عذرونه دي که د دې د لاسه که د دې د لاسه دې د روجې منځ کې بندې کړې بیا به د سره شروع کړې نه ښه اوس یو سړی دی دوه میاشتې پرله پسې روجې نیسي او د غټ اختر ورځ پکې راله اولنۍ څه به کوي اختر به کوي که روجه به نیسي روجه نیوه حرام دي اوس د چا ورته ویلي چې حرام دي شریعت ویلي نو د شریعت ته لاس یې دا روجه پرې خو په دې هیڅ نشتي بله مسله اهمه درته ډېره فایده منه مسله ذکر کو یو سړی دی روجه نیشي نیوي لکه یو سپینګیری ګاډی چلو او د ده د غلطۍ د لاسه د دې د غلطۍ د لاسه یو کس مړ شو فیصله وشوه چې وي غلطي د دوا دوا خو قصد یې نه وي راده نو قتل خطا ده او صحیح دیت ورکه د دیت مسله ته او دا کوړمه څه کوي خپل منځ کې حل کوي خو د الله حق ته باندې دا دی چې په تا باندې غلام زده ولي خو یا اوس نه رسي یا شتي نه نو اوس دوه میاشتې پرله پسې روجې خو نشم نو زه سپینګیری یم نو اوس به څه کوي
فدیه ورکی نسی که فدیه اه اه شتا خوز خبری نورم تر روی جیر اغسته اه زوی بولو نیسی وی اه بچه ماما زوی شپیتو مسکنه لما خوراک ورکی دی که دا علماء دو اقوالی یو دا دی چی دی با شپیتو مسکنان لخورا کرکی لکه سنگ چی دا نوری کفاری دی لکه دا زیهار دا نوری دا روجی اغا او دا بکی اول پر نه قول تاسوی دا بکی اضافه شو چی دا بوله بل سوک نیسی او یو قول دا دی چی با دا با نیسو منشتی بس توبه دیو باسی او صحیح خبرم دا دا رب العالمین خود قرآن نازلو نو دیسی بیویلے وی لکه سنگ چی پری نور زینی کیلی چی فمن لم یستطع فیطعام ستین مسکین ویلے شو کنی شو ویلے ویلے شو خو خبر پا دیزی ختم کرا فمن لم یجد فصیام شهرین متتابعین بس مخی ویش پیتا مسکین فراک نو چی اللہ ندی ویلی بس منگم پا دغزی ونی غلی شو کنا نمو روجی و نیسا و اینی شم نیوه و توبو بس توبو بس اللہ تجرگانی کوا و پتایی سو نیشتی اس که دبا نیشبیت منگ روجی اگدو پر دلیل پکار دی دلیل پا منگ داور کو چی پا نور و کفاراتو کشتی دا زیهار مسئلہ شوا پا روجی کی اسر خیصر کرالو نو دا خوا عبادت تی تسنی قیاس که دا دیو پا غیبانی نا ایزان لنس را غلی بل اللہ سم خبر کولو خدا با اسر کڑے وی کن سم خیال لی و دیو سر اونه کنامتو لیچی نیشتی پی ده سی خبره بله مسئله یو سره ده دو کسانی مره کرو غلطی تی وشو ده ده دو کسان پس طریقه اغا ده ده دووجی نمره شو پا ده سو کفاری دی پا ده دو کفاری دی ده هر نفس پل کفاره تا دو نفس وجلی دا هر یو خبر کفاره شو و دا مسائل احتمام سر او ری دا با نیو مسائلی چا اکثر دا دی پتنی عوام نبل که دی خواسو تیم پک دیرو تا بکی پتنی بلا مسئله چی دو کسان پا یو قتل کی شریک شو یعنی قتل خطا دی خود دو کسانو کرده دو کسان دلہ سے یہ عمر لے نسی چل بکا ہوا سا دوڑا با قتلی زہ وہ قتل خطا دے گا اگتا اقبل دقا مسلم بین کرے وہ قتل عمد کی چھ قتل عمد کی سورہ بقرہ کی مگلو چھ دو بکی شریک دوڑا با قصاص بودے غستے کی دری شریک درین خودیزی کی قتل خطا دے نا کفارہ بسنگ دا کی اریو بجودا جودا کی سنگا نیم بیکی بولی سڑی یو بجرے تا بکی دبلی اضافہ دی بکی نیمی بلا اکرا یو خطا سا اضافہ اکڑا پا دی مسئلہ کی چی دا کفارہ بسی شی دا با نیمش نو بیا پا که اس دی پا که نیوے بل معمولی اضافہ سر داو شوا چی دیت با تقسیمی کی خروجی با آغا با جدہ نیس ردوان خبری کم زوری چی دیت تقسیمی کی یا کفاری تقسیمی کی نسنگ چی دی رو روی قاری سبوی چی دا دا ہر یو بانی دا اللہ خپل حق تھی بلا دا مسئلہ ساتھی چی با کفاراتو کی گورے تقسیم نرازی چی دا تقسیم شی کفارات چی پا یو سڑی رائشی کن دا پا در آخلی دا ندانی چی کی دا چی دا با تقسیم شی و بلی و آخلی نا دیکھ ہر یو دا ددلا سر سڑے مرلے دا ددلا سم مرلے نو خطا دا یو نشوی دا دوان نشوی دا نو چی دوان نشوی دا مسئلہ جدا دا او دا مسئلہ اگر جدا دس رب جدا گورو دس رب جدا گورو
ماشي كده ده فيصلو شو ده قتل خطاره قتل خطاير ورا تبخفل كفاره داك او تبع خفل كفاره داك كفارات شنو ده تقسيمينا والله اعلم. ها او كنت دوانو خفل مساله داك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا أو ندي جائز يوم مؤمن لراج قتل كبل مؤمن أو لك ألا بالكل لا مسألة ذكرت كدينش أو ندي بكار شي مؤمن رأولك يسوك مركي مؤمن مرك إلا خطأ مگر پخطا سرا. ابي سيد پخطا کی دیش لکوس اللہ وچ می وجنی سيد دی بنا عمل کی خودی سے خسوک نہیں شیر چھ خطا بم نکیگی اللہ دی سی کویل چھ پخطا بم نہ وجنی دا خبر وسوں طاقت کی نہ دا زون با طاقت کی نہ دا. ومن قتل مؤمنا خطأ او هرغ چاچی قتلک مؤمن بخطا سرا فتحرير رقبت مؤمنا نوبد باند لازم دی ازاد ولد مری مؤمن ودیت مسلمت الى اهلی او دیت چو سپار لیشی وارسانو دا مقتلتا إلا أن يصدقوا مگر دا چاغوی ما فيوكي فإن كان من قوم عدو لكم أو كچرتو دا مقتول دا يودس قوم نجي دشمنانو استاسو دشمنانو سمت لبدي كافرانو نسره دا ديس قوم نجي اغا كافران دي لچ مرشو وهو مؤمن وغاب اخبل مؤمني فتحرير رقبة مؤمنا نلازم دي ازاد ولد مري مؤمن دلتا سبك اي مؤمن بازا مري مؤمن بازا دي ديتي وني خالم دي ولي وني ديت اشتا كافران دي ده قوم سيدي كافران دينو كافر لسورك خبر ده كفر وده اسلام ده خبر ده كفر وده اسلام ده ده التوجيه فإن كان من قوم عدو لكم كاغا چرته ايه ده ديسي قوم نجي استوصره پا پتی باني ورانه نبي ديت نشتی زكي جاغوه نا فإن كان من قوم عدو لكم ده وهو مؤمن قيت بكول راغلي ده وهو مؤمن تك جراغي او دي مؤمن ما تنجي قوم سدي كافر دي او قد يسعى ما دشمنيت برادنا وهو مؤمن تسزرت ده دي سلي وخبر الزهن ترالا وغدا دوي خطا بوسو كده خد الزهن كرالو خدا آغا وقت پوری منگ با قرآن نیشو پویده چه سو پوری منگ سلف صالحینو تا رجوع نیکلی ده دین مشارانو تا زگه کدیسی دا قرآن تم روالی و دیم روالی و دیم روالی او هر سڑی ترجمه کئی او خپلا معنی ولا رو باسی خپلا معنی برو باسی لگه کل چی دا ایتون نازل شو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود صحابی سی جلو کو دو تارون ایرولو یو تور و بلسپینو دا بالخ لاندی خودو اللہ وی جدا رخ کارشی نسشو استاسا روجہ رینی جدا دینا شتاعتشو نبسا غریب بدا شپی رپاسی دو دے تارون تا بکت رپاسی دو بالخ بدا کت تارون تا بکت تارون نخ کاری بے سار لپا رسول پس راگ تارون روڑو یا رسول وی دے آیت پڑی رشکال کے اوپا دیر پڑا کے واچھو مشکل کے وی ساوی دا تارون میں خودو نخ کارکی کب وقت پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوشوئے نہیں تارون مرد دا تار نہیں ندھے چاپا جب کی چھ قرآن نازل شوئے دے آغا پی صحیح ونرسید
موت او جب زمون عربی نه دو سره پس سوار لسو کال بعد سنگ بده زن نپوشو بقرآن بانی نو فإن كان من قوم عدو لكم مراد كم قوم دي كافران وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق أو كود دي سخومنا چي پا منز تاسو أو پا منز داغوي كي لوزي ها داوس بلا مسألة ده یو قوم دے مقتول دے دیسی کافر قوم ندے چی دا غوی دا مسلمانانو سر لوز دے نبدیز کی بے مسئلہ جدا دا چی لوز دے نبی اب اغترشی مسئلہ بشان مسئلہ نہیں سبق کئی فدیت مسلمت الى اہلی نو لازم دے دیت چی وسبار لشی وارسانو دا غتا اگر که کافران دی خومنس کسی دے لوز دے دی لوز دلا سب دیت اور کڑے کی وتحرير رقبة مؤمنة أو زاد ولدي دمري مؤمن فمن لم يجد بس كسوك ونمو مدا دا أول لني ولجروجي ونساء فدية مسلمة دية دا خدا غسري حق شو كور ولا غا وتحرير رقبة مؤمنة مري زاد فمن لم يجد كتاونا مومودا دوي مدرجة دا فصيام شهرين متتابعين نوني والدر وجودي دوم ياشتي پر لپسي اما سلام قوازيه كده جي پر لپسي سمت لپت توبة من الله دا ساندا دا الله دا طرفنا وكان الله عليما حكيما او دي الله بوا حكمة ولا ومن يقتل مؤمنا متعمدا او چاچي قتل كو يوم مؤمن فقصد سرا قصدا نام دني مركو ده سزا مكي خو مسألة بيان شو خده كم قتل لي خطا قلت عمدن دي فجزاؤه جهنم نبدل دد جهنم دي خالدا في عام شبي باغيك وغضب الله عليه او غزب كريد الله بد باندي ولعنه او لعنت ولد بدا واعد له عذابا عظيما او تیار کړی دی د د پاره لوی عذاب دلته ډېر غټه مسله بیان شو قصدا عمدا مسلمان وجل نو ویعرف جزاؤه جهنم زی به چېرته جهنم ته خالدا فيها همیشه به یې په هغې کې وغضب الله عليه الله ورته په غضب کې دی ولعنه دلل لعنت بيدي واعد له عذابا عظيما ولا ولا سخط عذاب تركل بينز خبري دوري ننسى بدا غير مساله ده خدا حديث كي رغلي جي قيامت تنجدي بدي سكي بصي بخاري كي دار روايت بصي مسلم كي بدي معنى سرشتي ابو هريره رضي الله عنه رسول سمو يقبض العلم قيامت بني جدي علم ختم علم ختم شو كم بش علم مراد كم علم دي ديني علم فيو حديث كده رجع قيامت بني جدي اللي كل دير شي يعني دنيوي علم نو دنيوي علم بدير شي خلق بدير مخي تلارش خو ديني علم بس شي اما ختم بشي تردي وقت برش ورك بش نظام ده وقت ده قديش علم بكي كم شيخ الدين ده ندي خبر والله لازم لما اخو تجربة ده دي كي كان ديسي ديسي مسألة ما انا خلق تبوسي جاغ ما شو مانا وانت معلومي زحيران شما چه دي مشر چه زمانة ده دي مسألة تبوسي كو ده وصف پوري بدا جون سنگ تير کره او ده سنگ تيره ده جون ده تخو بدير مسألة را غلي ده گوره باقي كبه ده سکره
دا خو زنن د زمانه ته پوسو کو چې دې سم مسله د تو بری جون کې سمره خبره راغلي د بسنګ تیر کړي دا جون د بسنګ کړي دا عبادت خصوصا پښتنو کې د علم ډیر زیات کمی دی که څوک دا وایي چې پښتانه په دین مین دي دین سره مینه په دین باندې پوهه د دواړو جدا جدا خبرې دي دیشته کنه نه د دواړو جدا دي پلانې په دین مین دي خو پوهه نه لري او دا چې اسې مینی نه دی اکثر څه کوي نقصان جوړوي د تش مین نه په شي باندې څه کوي نقصان جوړوي یعنی زه مینیم په منځه سم ډیر مینیم خو د منځه د احکام راته پته نشتی ما سوتن دولس بجې مې سپیکر کولو کو د جمعات بانک مې وی اقامت مې وکړو شپږم موز مې شروع کړو مینیم په نومه ته څه وایې تاسو د مینه صحیح ده د سر د مینې ته پړی اچول غواړي د علم د مینه را ټینګول غواړي کله چې مینه د حد نه واوړي که نه دم نقصان جوړي زموږ پښتانه دادي دوی سخ مین دی په دین باندې خو دا مینې یعنی پړی څه شی ورته نشتی کله داسې لاړه شي کله داسې لاړه شي چې په کوم طرف لاړه بس څه دغې نشتی څه پوله نشتی هغه پوله او هغه پړی هغه څه شی دی هغه علم دی نو چې دا علم دی راواغستو او د دې دین د دې محبت سره دی یو ځای کو نور علی نور يهدي الله لنوره من يشاء ده بیا نور دی په دین مین دی او په دین پوه دی دا ډیر څه دي انسانان او په دین پوه په دین مین او پوه سره نه دا ډیر زیات دی دا نور لګ دی نو تشمینه باندې بس کې که زما خبره غلطه مین خو دې ته باندې دی خو دې تاریخ دغه الحمدلله اوس اگر که دا نیوی چې کوم راوتی دی د ډیرو هغه تعلیم فائدہ دار او ځینې بازو او د نورو خلکو سره د ګډون د فائدہ روزي چې خپل ثقافت پرې خو هغه خپل پښتو پاتې شو او زم تاریخ چې دغه بدلی چې نه پښتانه مکه دي نه او دوی دي نه چې په دین کې دومره سخ و دادي سو دادي اوس هغه تاریخ ولا بدلی خو د پښتنو تاریخ اغه د قره چې همیشه وي د دین سره تړلې شي پاتې شي اوس څنګه دومره چې فتنې به ډېر را لري الله سبحانه تعالی زموږ د قوم خصوصي حفاظت وکړي او کوم ځای کې چې پښتانه دي د اسمان نه لاندې او په ځمکه نه پاس الله سبحانه تعالی به هغوی باندې خصوصي رحم وکړي او الله سبحانه تعالی زموږ د قوم ته عزت او امن او امان او هدایت او په دین کې ترقی په دنیا کې ترقی الله یو د هر څه نصیب کړي خبره ما شروع کړه د قیامت نه خیو سده علم به ختم شي و يظهر الجهل او جهل بس شي ډیر بش جهالت به ډیر شي نو پرونی یو کس ویډیو کړی د اوس دا ویډیو غنی راوتی کورنی مفتیان ډیر دي کنه ټیم په ډیر نه لګي خو یو خولي زیګه کینه سوپه کې او ځان ته سو نیسه موبایل ونی سو راو شغوله او فتوجی پته ولای او مخ کی چینه شرکی هغه سوی یره خو غټ علیمو سنگ ته پیجن وی دو مغه ټګیره نو وی هغه به سی ویلی ته پیجن علیمو وی دو مغه پټکه چولا به سی پټکه او ګیرو دا د به دینو اوس یو کس وکړه ویډیو کړی دا چې روزه بکله ماته وی کله چې تیار ولګی تک تورہ نور دو بیدو سر روج ما تو دا کم زیکی دی او دلیل ثم اتم الصیام الى اللیل روج پورا که کم زی پوری شپی پورا قرآن نمی مسئلہ صحابی تکر دا قرآن نا سی جاہی لئی آگوی تو گورا نو بس دا قرآن نیوی نور آگا سو وی حدیث فتنی نن سبارا ہوتی دی چی یو مسئلہ قرآن کی حدیث کی صحابہ کرامونا او صد پاس سوار لسو کال د امت اتفاقی مسالا نن پاگی که یو جاہل خبری که ویدا غلط ہے او سوک چی خبری که اغم علم نده اغم جاہل لے نو دا مطلب دے چی قیامت تا بنی اجلی سخ کارشی جہل براخ کارشی والفتن قسم قسم فتنی براشی قسم قسم فتنی
ويكثر الهرج. هرج بديرش صعب الكلام يا رسول الله. هرج ستوي الرسول صلى الله عليه وسلم القتل القتل وجل وجل روايت كده رجي جي مقتول غريب تبقى بطني جي خلق ما ولي وجني ناشنا دارج لسوكي جي وجني دتم بطني شي جي زي ولي وجنا. روايت كده رجي گاونڈی برا لیکن گاونڈی بوجنی دا ترزوی بوجنی رور بوجنی دا اقا وقت دا قتل سو مدیر شب دی مسلمانانو کی او سناشنا چال چلولے دی یهود و نصاراو و دی اندوانو او دی روافظو چی مو تای دی یو بل پوینا بانی لیویو تا ما وجن زبا تا وجنم تا ما تا کافر وای زبا تا تا کافر وای ما گیم دی روان دی یو بل با بخپل وجنو او غوی منتا گوری او خاندی یهودی نصرانی اندو که هر بلا دا دی زما کورت نیش راتلی زما دا وجلو دا پارا کنه راتلی شی نیش راتلی خود تا زما روری تمی با دی کور که دنم وجنی نستا پلاس بانی کار دیر کیگی بس دا قصو کی لگی آئی آلتے دمرا مرکلو دلتے دمرا مرکلو آلتے دمرا مرکلو آگوی منگوی دا آگوی منگوی دا فتنی اللہ جیتے منگ ساتھی زمان یو بیان دا غوا وری تفصیلی مسلمان قصدن عمدن و جلد دی گناہ او دی سلیتا بس سزا ملوی آلتا ما دیر خط تفصیل کرے خدای دا ساتھی دا روایت و دا حدیث امام ابو داود امام نسائی روڑے ابو دردار دنوی رسول اللہ موی کل ذنب عسى اللہ ان یغفرہ ہر گناہ کی دیش اللہ سکی وی بخ الا من مات مشرکا مگر جو سڑے پر شرک مانے مرشی او مؤمن قتل مؤمن متعمدا او یہ مؤمن رہو لگی مؤمن مرکی ابو سعید خدری در روایت تے رسول اللہ موی لو ان اہل السماء و اہل الارض اشترکو فی دم مؤمن لأکبهم اللہ فی النار اسمانون والا ازمک والا چی طول لا جمشی دیو بی گناہ مسلمان و جلو کی شریک شی اللہ بدا اسمانون والا ازمک والا طول روالی جہنم تبہ بزار کی طول بدیو سلی دلہ سے جہنم تسی عزیک عبداللہ بن عمر وی امام رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسی بخاری کی دیر ویت لن یزال المؤمن فی فسحة من دینه ما لم یصب دما حراما سو پوری چی دے حرام کار نہیں کرنے حرام کار دلتا مراد سی شے دے سی شے دے حرام کار عام قتل قتل تکے بوائیو عمدن بی گناہ قتل چکل بی گناہ قتلو کی اللہ سبحانہ وتعالی دا دین اگا پراختیا دا عبادات اگا توفیق دا توبی اگا توفیق اگر ستے اگا تواخلی ولیاذو باللہ خدیجی کی او مسئلہ اگر داشو چھے اللہ ویچی دے با میں شئی پا جہنم کے او پا بلزی کی اللہ ویلی چیز شرک نبخم دے شرک نالوا چھے کم گناہونی دی راگا کی دیشی او بخم او منگ دا لکسا مصبخین درس کی بیان اکڑا کہ اللہ ویم نبخی او عذاب بولور کی سوخت پورے بھئی ندیجی کہ اللہ سنگ ویچی دے با میں شئی پا جہنم کے تغیر جوابون اکڑی دو علماء و مفسرین یو جواب دادے چی اللہ دلتا عام خبر کردہ چی سوکرا ولگی قصدن مؤمن مرکی دے با جہنم کی امیشہی اللہ دا چی مانعی یو خبر دا غید اللہ سا دے امیشہ بنجی خبر سا دا ایمان ایمان را غیتا مؤمنی مؤمن دے مرکل دے نچی تا مؤمنی مانع رائے نا امیشہ دا پارا با جہنم تا نجی بعض علماء دا جواب کئی چی اللہ بدا سرے رو باسی دا جہنم نبیا خباز اوقات تو کی دیسی خبرہ دا یری ورکولو دا پارا کئی کلنا کل تل راولا کی سو کی یری پا غیر کسو کی مبالغو کی مقصد دی دا غنی چی بلکلوم دا غشان بکی مقصد سی مقصد یرولی زکر چی قانون اللہ پا خپلا بیان کو چیز صرف شرک نبخم نور گناہون زکر او غالما نو بخم بے دینا بعد یو بلا مسئلہ بین شوید پا دینا روان آیت کی یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو
إذا ضربتم في سبيل الله كلتي سفر كويتا صوب العرد لك فتبينوا تحقيق كوي الله احتياط كوي تحقيق كوي او دايت نازل شيو دي باركي تي بنو سليم يا بنو سليم يو سلي خبلي قدي بيزي رويستي وغي سرولي نو صحبه كرام اخوان تيرشو اغبي سلام واجب او صحابه کرام یو بل توکه تو ایده ده گدو بیزو بچکولو زن بچکولو ده پارسه کهی سلامی او کو نراولو گیدو اغیق قتل کو جده و کافر ده اللہ ده آیت نازل کو چی کل تاسو لار شی نو اللہ وی چی پس پر کیسو کتا ملاو شی تحقیق ہوئی ده آیت می دیده پروی چی دینه ده مسئله رو وطا چی ده مسلمان چند داده چی ده هر خبره نه نشر کی او نه هر خبر بیانی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس دا دروغ جن کی دو دا پار دا کافی دی چی هر خبر چی دی اوری خلکو تے بیانی دا دروغ جن کی دو دا پار کافی دی تکی تا چی کمی خبری اوری دا سی یقینی خوند دا چی هر خبر رشتی آدھا و دی کم دروغ ہومی نزمان کا معاشرہ کی و پختنو کی خصوصا دا مشکل دیر دی چی اوری دون کی خبر مخ کی رسی چی کم خبر اوری بدیت نگوری چی دی کی تحقیق سدے حقیقت سدے خوی خبر خو نہیں کنا اگوی نا ویدی سی دا بی اغبلتو ہوئی اغی اغبلتو ہوئی اغی اغبلتو ہوئی او مسئلہ دا غشان روانی اروس تا چی کل پتاولگی ناغی سی اغی دروغی سمر نقصان ملاوش ادی خبر دلا ستیر خلق یری دلیو دے خبر دلا ستے خلق پا غم کے پریوتی ہو خود دے بدا خبر نشر کئی او نن سبا خود دے پیس بوک و واتس اپ و یوٹیوب دے کہ خود دے لمند دے بازو کار دے خپل چینل چلول او خپل صفحہ چلول دا غیر پارک ہر سے نشر کو زکر زخپل جانی داوے من نن سبا چی پا فیس بوک و پا دی سوشل میڈیا منی چی کم خبرون چلی گی 95% دروغ دی 95% دروغ دی دا دی کہا پیس بکی دا قدرت مدرت تی کسا بلائی رہا آئی لباس ہے کہ پاکستانیوں پر ایک اور بجلی گیری تا دی شرک آگی زانتا جی گو رسی چل شیدہ کم بجلی رہو لے دلے جی کولاو کی وہ خبر برکہ ہم دروغ خود دا خبر چی سبر کسان گوری دا پیسی ملائی بیگی دا گا پیسی گردی نو دمرا خود دو یر نشتی پزلے کی دا اللہ نا چی دا مومنان تاسی تنگی دوی تا دروغ دا اخبار رسے جون دے سڑے پا مڑ کی پلانے سڑے مڑ دے او بیا ننسا با اخکوری خبر دا چی دا کم جن سی ویڈیو روالے سنم دے والاور کو چلاوے جون دے سڑے پا مڑ کی نو بیا با دا انٹرنیٹ نبل جی کی تصویر اگوری دا جنازی ناغا با اولگی وینن دا مازگر مانزن با دی جنازوش واللہ جو بخی اس کا تری خلق تو ہوئی چی دا دروغ ہوئی ما پا خپل اس ترگوی جنازہ ہوئی دا جنازہ سیسی دروغ نسوا دیسی دروغ را ہوتی دی چی دا غیر ردوم گران دی دا دی انٹرنیٹ ہوئی دی شنو دلاس اکثر بکی دروغ چلی گی اکثر دروغ چلی گی دیسی ہوشو دا ہوشو دا ہوشو دا دی نزان ساتے دا منہ شرک ہوئی چی سو پوری دیو خبری تحقیق تی نہیں کرے گی نا دیر خ جا خبر جوڑش دیدی یو خبر دلاز انشاءاللہ سورت الحجرات تک اللہ جو نراکو سورت الحجرات تک سالتا بتا اس تے واقعی بین کرم در رسول سمد زانی چیو سلی غلط خبر ورکڑو نیجدی ورچ صحابہ کرم وطول قم سر جنگ کرو وغی ختم کرو دیو سلی دی خبر دلاز اس معمولی خبر ہونا نو تحقیق کوئی چی کم خبر کم خبر نورسی گورا چی دا فتبينوا تحقيق كوي ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا أو مواي فبارد أغشاكي تواتي تاسو تسلام تنيت مؤمن دين الله سبحانه وتعالى أسكرو أغيمنكو
تبتغون عرض الحياة الدنيا تسل توي سامان دجوان دنيا فعند الله مغانم كثيرة ندى الله سر دير غنيمة ندي كذلك كنتم من قبل هم دغشان ويتاسو مخكيد دينا هذه سمت لو دي تاسو مكافران وي خا یو واضح خبره چې دلته هغه ډېر نږدې او زړه ته پرېږدي هغه ده چې د دې نه مخکې تاسو هم داسې وایي کلیمه م ویلې وه بس نو تاسو نه چا ته پوس کړی و چې په زړه کې ایمان شتي و که نه د زړه علم د چا سره دی خو د الله سره دی نو تاسو نه خو هم چا ته پوسونه نه وکړي چې تاسو نن هغه سړی غریب سلامې د باندې واچو تاسو وي د ګډو بیزو بچ کولو دپاره لګ دلته بله مسله تحقیق په مسله دی کې دی قتل کې تحقیق په مسله د تکفیر کې دا م نن سبا غټه فتنه ده خصوصا زموږ په ملکونو کې او بیا خصوصا په ځوانانو کې پلانې کافر دی پلانې مرتد دی دومره اسانه لکه بادرنګ چې خوري دی نو تم اسان دی او چې کم مولا دا ټکې ډېر وایي کافر مرتد د کافر بچے د مرتد بچے کافر بچے سبحان اللہ زار شم تو اس حق پر اس علماء دغی دغ کفر کفر کی زے پزے زکا زکا اللہ کدا خبر کم زے منگ پا دی کوشش کیو چی دا کافران سکو مسلمانانی کو دی اسلام تینا نبازو دوی پا دی کوشش کی چی دا مسلمانان پا سا طریقہ دی اسلام نبو باسو چی چوٹی کو چی دی کفر تیوالو کافران با دیر چی نبی خدا نو تکفیر با مسئلہ کی احتیاط عوام خوب کی بلکو گوتی نوی علماء کی مہر علیم با بدی کی گوتی نوی نو تکفیر خپل شروط تی خپل موانع دی چاگا ما سور بقری با تفسیر کی باز دروسو کی تفسیلی ذکر کرو فمن اللہ علیکم نحسانو کلا بتا سبان دے فتبینو نخ تحقیق کوئی ان اللہ کان بما تعملون خبیرا یقیننا اللہ دے باغ عملنو چتا سوئی کوئی خبردار اس دین بعد راش آیت نمبر یو سل او یو دا مخوالوی دی بل مخ آخر اگلان دی یو سل یو نغور ملکون پا دیزی که اللہ سبحانه وتعالی مسئلہ بیان کری دا چی کل تاسو پا سفر کی ای نو پا سفر کی موز قصر کولی شی یا ایوها و اذا ضربتم فی الارض او کل چی سفر کوئی تاسو پزمک کی پزمک کی سوک سفر کی که پزمک باندی سفر کی پزمک باندی خوی پزمک کی فی بمعنی دا علام راج لکسنگ چی فرعون ویلو لو صلی بنکم فی جذوع النخل تاسو لو پانسی در کم ازا دا کجوری دا کجورو پا ونو یا داغی پا سٹو مطلب خدا نہیں چی دن نیو بگیا چی فاقی دا پاسا امنتم من فی السما آیتا سو نی ریگی داغا اللہ نا چی پاسمانونو کی دے فی السما دے ترجمہ دا خو مطلب سا دے علا السما آیتا سو نی ریگی داغا اللہ نا چی پاسمانونو دا پاسا دے اللہ پاسمانونو کی خود دن نی ریکن اللہ پاسمانونو دا پاس دے دے فائدہ شو وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ او کل چی سفر کوئی تاسو بزمک کے فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ نو نشتی بتاسو باندی گناہ اَن تَقُصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ چکو تاوالے اوکے یا کم والے اوکے تاسو دمان زنا ان خفتم ان يفتنكم الذين كفروا كتاسو ويري چی با فتنك بواچی تاسو لر كافران
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا يقينا كافران دستا سود پارا اخكار دشمنان دا مسئلہ دا قصر پس سفر کی دا اجازت شریعت ورکڑے دے چت موز قصر کا او دا سنت طریقہ دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نسوک نشی ثابت ولے چاگا پا یو سفر کی پورا موز کڑے یو موز رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا سفر کی نرے پورا کڑے نو دا کافی دے زمانگ دا پارا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نرے پا یو سفر کیم نرے پورا کڑے بس منگیم نپورا کون منگ بے قصر کونو قصر کسوک نتا پوسو کی جی صح حکومی لے نو صح حکومی لے واجب دی کا مکروح دی کا حرام دی کا سنت دی سنت دی کچا موز پورا ہوکو موزی صحیح دے موزی ہوشو خو غور طریقہ تھی پاتی شو یو سڑے راولے گئے تو پا سفر کی موز دمازیگر سلور رکاتو کوئی موز ہوش اوش اوش ہو خو غور طریقہ دی پر ایک ہو دے جاگا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ویرے زمین جلے پہ وینا مطمئن کیئے نا امام ابن قیم رحمہ اللہ بعض خلقو تا خیری کری نو یو قسم پہ دا ذکر کردی دیوی دا چاہ زلے چی نمطمئن کیئے پہ قرآن و حدیث پہ نونا اللہ دیوالو زلے دا سر مطمئن نکی او بیدی سیزا او چی سوک نخوش آلی گی پہ قرآن و حدیث پہ نونا اللہ دا سر خوش آل نکی زلط اللہ گیا میں ہمچی دا دا رسول سم طریقہ دا قرآن کی گورا دیزی نسابیتا شوا ان تقصرو من الصلاة مسئلہ دا سن نسابیتا شوا دا قرآن نیری بازو خود دشمنی دا حدیث سر دا سر سر حدیث سر دا حدیث تک اپیم دیر بد لگی دا سیدہ و رورت تب دا حدیث خب کی دا بسیر تکو دا قرآن کی دی و اذا ضربتم فی الارکر تازو بسفر روانشی نشتی گناہ بتاسو بانا ان تقصرو من الصلاة تازو لما انزق سرو کے دا خود دا غیر نسابیتا شوا دا قرآن ما مخکم دا مسئلہ بین کرے جب قرآن بنا وقت پر نیچے بو یسو پر حدیثون تا نہیں واپس ہو رہا ہے موز با قصر کے خو سنگ بے کے دا بستا پوستا چاہ نکو دا با دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکو صحیح بخاری صحیح مسلم دا کتب اربعا او بید نور چی سمر کتابونی دا حدیثو ہر کتاب کی غالباً دا صدر آغلی دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم برکی موز آغا بے قصر کہو دا دی سرے اسو مسئلی دا تبینو ما چکل مسافر پا مقیم پسی شاہ تا منز کئی نمونز با پورا کئی لگتا پا لارا بانی تیری دی پا سفری پا گاڑی کی یو جماعت تا ادری دا غیق امام اگر دا علاقی دی نتا با منز سکے منز با پورا کئی او چی امام مسافری شاعت پس خلق ولاد بھائی کی مقیم مقیم بخپل منز پورا کئی لیکن جامان خدا آغا منز لازم دی بعض رون دا سوال کئی ہوئی چیز مازگر منزی کی مثال که دا امام سر شریک شو ما دا مقیم امام سر او دو رکات آغا تا پاتی ہو او دو مای چیز با قصر رو کما نو دا آغا سر می دو رکات ہو کرو سلام می وگرز و دا منزو شو وانا شو ذكي چه امام تداري واجب ده انما جعل الامام ليؤتم به كتا تا دو ركاتم پاتي دي او امام تا استا دو ركاتم وزو امام تا دو پاتي تبا بياهم چه سلام امام وگرد تبا رپاسي سبو كي دو ركاتو پورك خدلت او اهم مسألة يو سره عبادت تا ننوزو پا دی عبادت کی متردی دی نیت چی تردو دی دیسی حکم کونکم دیسی حکم کونکم دا عبادت صحیح دی عام تا پوچھنک دا عبادت صحیح دی ندی صحیح سباب زمان رو جی که نبی سباب رو جی که نبی
په دې کې د سحر بانګوم وي سحر به زه روجه نیسم که نه داسې دا تردد په نیت کې د دې ځنه سستا عبادت صحیح نه دی. خو دلته یو اهمه مسله چې یو سړی مسافر دی په امام پسې شاته ودرېدو او پته ورته نشتی چې دا امام مقیم دی او که مسافر دی نو دې به نیت ته څه کوي؟ او که دې مقیم وي او که دې مسافر وي د مسافر به کوي او که دې مقیم وي خپلو حالاتو ته به ګوري. څنګه ابو احمد صاحب خو نیت خو به تړي خو نیت به څه تړي او که امام پوره د امام تابعداري پکې لازم نه ده. لکه دیس اراده به نه خو بیا دې خبره ورانه کړه. دا اولې خبره دې صحیح روانه کړې او منځ کې دې ورانه کړه. دا سړی چې هلته ودرېدو نیت خو ته داسې نشي کولی چې زه سپرانه لمونځ کوم. بیا خو دې خبره یې وکړه او نیت خو ته داسې نشي کولی چې دا زه مقیم په شاته لمونځ کوم. بیا خو دې خبره یې وکړه. نه دا سړی چې ودرېد دی به لازم متردد دي. نو داسې وایي که مسافر و او زه خو مسافر یم بیا ورسره لمونځ سپرانه کوم او که مقیم و نو لمونځ به ورسره پوره کوم او که هر څنګه یې وکړه لمونځ یې صحیح دی ځکه چې دې ټایم کې بله څه طریقه نشته. اوس پوره صحیح دی چې یو طرف راټینګې نو داسې به ویلی کېږي چې دا بل طرف وایي نه ته مسافر وکړي خانو که دی هغه امام مقیم وي وایي نه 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 نیت د مقیم وکړي ښه که هغه مسافر نه نه د مسافر او دغه شان دا ټول ملګري اکثر داسې دغه کوو. نیت به د ملا په نیت دی نه داسې نه کېږي. د هغې وجه دا چې نیت ځان له مستقل عبادت دی او بل د ملا په نیت کې ډېرې خبرې کېدی شي او دا هلته کېږي زمونږ په ملکونو کې علاقو کې هغه اوږده پړپړو ته د نیت وایي تاسو داسې ووایه او داسې ووایه او داسې ووایه او داسې په آخره کې به وایي که چاله نه ورځو نو هغه څه ووایي د ملا په نیت مې نیت دی. اوس د ملا نیت که د هر څه او که په هره طریقه ته مغه شان شوې بس هغه شان معامله به درسره کېږي. نو دا اگر که ته یو ښه طرف ته اشاره وکړې او مسلې ته خو دیز کې داسې نشي کېدی. بارک الله فیک. دا مسله د سفر ده. دا له درس اخیره کې راځو چې دا مسله ګډوډه نه شي. دلته د قصر مانځه مسله بیانو دغه بیا درس په اخیره کې انشاءالله جواب کوو. ښه دلته بله مسله یو سړی دی چې هغه په سفر باندې ووتو په سفر کې ته یو لمونځ پاتې شو کور ته راورسېد د مازدیګر لمونځ ته پاتې شو راورسېد کور ته ماښام لمونځ هم داخل شوی او یو سړی دی په خپل ځای کې و د مازدیګر وخت یې لمونځ ته پاتې شو بیا لاړ په سفر باندې ووتو دی به دا لمونځ سپرانه کوي که پوره به کوي؟ زما داسې ملګری په کار جواب راکړي او ښه مضبوط جواب راکړي. هسې دا توکې یو طرف ته وله بل طرف ته داسې به داسې به ولې به پوره کوي؟ ټیم پې داخل شوی و په داسې وخت کې چې دی و په خپل ځای کې بل څه داسې ته چا سره شوي دي شوي دي که نه نو بای کې به څه ځل کړی
سفر غن پات شو په دې اکه سفر راوځي سفر راځي چې دې داخل شو دې ټین کې دې سفر کو د یو قول دي د علماو څنګه چې د ذکر کو خارج سه بو د ملګری چې اعتبار اغه وخ لدې کوم وخت کې چې د موس وخت داخل شو کته مسافر وي دا سفرانه کې کته مقیم وي پوره وای کې خو صحیح خبره ده دا چې شریعت دا خبره نه بیان کړي شریعت ته دسته د حال مطابق خبره کړي ته چې څنګه یې مونږ کا تر موږ پاتې شو په سفر کې د مازیګر کال ته کول دوه رکعات وکې وسته په کمځي کې کور کې ولې ته وسیدین سلور رکعات ولې وسته دوه رکعات کې ته څه مشکل دی د موږ خو چې قصر شوی دی د یو رعایت ته د مسافر د پاره د څه کنه دیږي کې د څنګه دوه رکعات کوي یا یو سړی په خپل ځکه به موږ لازم شو سلور رکعات اوس دې په سفر دی الته ولی سلور رکعات کوي حالکه الله وی وکړي چې تاسو په زمکه باندې سفر کوئ نو هیڅ خبر نه کوم قصر کې دا خو عامه خبره نو صحیح خبره ده چې اعتبار اصل دی اغه وخت لدې کوم وخت چې ته د موږ وسکه اغه وخت لنې په کوم وخت چې د موږ د وخت داخل شېو ورسېد به دې مسله خا او دا غي سره بل مسله ده قصر سره راځي هغه به سره ذکر کوو د فائدې لپاره قصر سره غالبا یو بل مسله راځي سه دوه منځونه یو ځای کول او دوه منځونه یو ځای کول د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت کجمع تقدیمی او کجمع تاخیری جمع تقدیم یعنی دو منزونه یو ځای کول دا اولنی منز په ټیم کول جمع تاخیر دو منزونه یو ځای کول او دا څه خبره کول سید مخ دغه عامه مسله غټه مسله د نوروان کم ځکیو او بس خلکو چې مذهب کې نشتی دا داغه مسله ده مذهب کې نشتی خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به شمار حدیثونو کې دا ثابت لري چې هغه د څه کړی دا یو رخصت ته چې الله ور کړی دی د مسافر وته نو دا غیر پر بس د دې حدیثونو بچ کېدو لپاره یو نوی طریقه بیانې وي جمع سوری وکي هغه څه ته وي مسپخین مزلیټ کا اخیری وخت راوله ما زیګر مونسکه وختي ک بالکل اولنی وخت لرا ولا نو دو منزور سه شو یو زه شو ها لکه سنج او سنج استعذب په وخت کې نو دی به دلیل نشته بل دی مسافر ته دو منزور یو زه کول او قصر کول د اجازه ته چې دی مشکل وته جوړ نشي تا چې په دا وختونه لازم کړو چې په دی وخت کې به کې مشکل وته جوړ کو جوړ نکو مشکل وته جوړ کو نو په دې باندې څه دلیل نشته خدای صرف هغه دې لپاره کې چې د حدیثونو نه بچ شو هلته حدیثونو کې راغلي دي چې رسول سم دا کار کړي نو چې کړي دي وی راغلي مطلب دا دی چې رسول سم دې شي کړي ته به چې دته چې ته وحي شوی دی چې رسول سم دې شي کړي نو په دې باندې څه دلیل نشته خادل ته بل مسله چې صرف سلور منځونی چې دا یو ځای کی او درې منځونی چې دا قصر کی مسبخین مازیګر او ما خام او ما سوتن دا یو ځای کی او قصر د مسبخین او مازیګر او مسوتن کی دغه چې دا ما خام دغه قصر نشتی ځکه چې دا به لازم څه کې ویتر بکې دا ویتر دی دا ورزی او سحر دوه رکعات لري نه چې قصر کې نو سوت جوړې نو دې دوه منځونه کې قصر نشتی او جمع چې دا هغه په سلور منځونه کې شتي صرف یو منځ دی چې هغه جدا دی او کم یو دی هغه د سحر د منځ دی ښه بل خبره دا چې رسول صلی الله علیه وسلم په سنت نه کول په سفر کې سوای د ویتر نه دا به نه پرهود بالکل ویتر به کول او د سحر د منځنه مخ کې چې کوم سنت دی دا به نه پرهود به کول دا نور سنت نه کول سنت دی دا ساتي دا نور سنت نکول سدی سنت دی دا رسول سم طریقه ها عام نفلی منز دا ثابت دی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس ورلی بانی منز کرے یو سڑے صلات الدحا کئی
یوسلی سفر کې دی وځو درې ګمزان لشپی او سلور رکاته موز کو کولیش ولته مسله د سک بینو منګه د نفلی موز ها وزلت بل مسله ده د دوه منځونه یو ځای کول د صرف په سفر کې نه دي بلکې په نورو حالاتو کې ثابت دي دوه منځونه یو ځای کول د یری په حالاتو کې او د یری د منځ مسله روانه تفصیلا ان شاء الله نن به بیانو او دویم دوه منځونه یو ځای کول د باران د لاسه دوه منځونه یو ځای کول د سخت سیلې د لاسه چې سړی به کې نشي راوتی دوه منځونه یو ځای کول د بیماری د لاسه چې دی بیمار کې طاقت نشته د ثابت دي ټول عبدالله ابن عباس رضی الله عنه روایت ته په صحیح مسلم کې دی جمع النبی صلی الله علیه وسلم بین الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدینه من غیر خوف ولا مطر رسول الله صلی الله علیه وسلم ماسپین او مازیګر یو ځای کړو ماخام او ماسوتن یو ځای کړو په مدینه کې مطلب دا چې په سفر نو که څوک دوی چې دا رسول الله په کوم ځای کې په سفر کې باندې ولا جوړی چې لکه دا حدیث ته کې سفر ته واړی نه په سفر خو نشي کېدای بل مدینه وي کوم ځای کې دی مدینه من غیر خوف ولا مطر نه یره ونه بارانو د دینه د فائدہ وروته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په سفر کې دوه منځونه ځای کول چې مدینه وي بل دی وي وي يرم نه و مطلب چې یره کې به یو ځای کول دا معلومه او صحابه کرام په منځ کې به دام وي وي بارانو نه و مطلب دا چې باران کې بغوي یو ځای کول به باران په دوه قسمه دی یو هغه باران دی چې ته پکې دی یو منزل راوته ما خام منزل خو راغلی کنه و دې سره ما سوتنی یو ځای کړه خدا هغه باران دی چې دی کې وته په دې کې کپڑے خرابېږي دی ګرځې د مشکلي هغه باران افراط او تفریط ته کار نه لو بعضو کسانو د دې حدیثونو نه بالکل انکار کړي ویل سره شتینه غټه وجه څه ده بس مذهب کې نشته بعض هغه دي چې لمن د ګپې ته جوړ کړل کېږي عربو کې بعض دي چې شتي چې بس ما اسمان وګړلې کېږي دوه دوه منځونه د یو ځای کې دم زیاتی نو یو خدا باران دی چې ته پکې یو منزله څه شوې روتي ما خام لري ما سوته وسره وکړه ما سپخین لري لسه وسره وکړه ما ځیګر وسره وکړه خدا مسله دې ساتي چې ګوره د دوه منځونه یو ځای کول په باران کې د چا د پاره دي د خزو سړو د پاره سړو د پاره دي خزي د پاره به یي چې کله د خزه جمعات کې خو خزه په کور کې ناشته ده او باران دې تیز وري دوه منځونه یو ځای کوي نه ول یو ځای کوي ایس ته غوږی سړی ته موږ ځکه وی چې یو ځکه دې تر وته بیا ګرایم تي بلاغ باران دې چې ته ابتدایي تور نشی راوته بالکل راوته نشی عبد الله ابن عمر عبد الله ابن عباس او دا روایت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤذن ته دا ویلو چې ته دې سوای چې الصلاة فی رحالکم موز پا کور کیو کئی دا حی علی الصلاة پا زی داوی دا حی علی الصلاة پا زی بانی داوی چی موزو کئی پا کور کئی دا ابتدائی تو ریو سلام بس دیس باران دی چی بلکل زرا وطے نشب زخو با دو موزو نیو زی کم پا جماعت کئی خود چی راو خوزن کانا نو چی را وطے نشب موزن تبا ویو چی تبانگوی دا حی علی الصلاة پا زی سوایا الصلاة یا صلو فی رحالکم کې مونځونه په کوم ځای کې کورونو کې عبد الله ابن عباس رضی الله عنه خپل مؤذن ته ویل غدي شو کو خلکو ته بد بد کتو یې ناشنا کار دی وک هغه ته زمانه غور سړی کړو سو کې ادو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کړو دا چل عباس کې سم وي دیني بس ایو لګیو مونږ ته وی بالکل بس د دین موته وګورې شي توتن کې پرې خو دی نو دا مسلې چې موږ کوم بیانو در چا دي دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی اعتراض ته په هغه باندې کې حدیث کې درځي د الله د خوخه ده د الله د خوخه ده چې څوک چا له رخصت ورکي هغه په رخصت باندې عمل وکړي الله ته پته ده موږ څه یو کمزوري یو پرون تیر شو کابل او خلق الانسان ضعیف انسان کمزور الله ولې رخصتونه ورکړي ولې موږ د تعصب رانیولې
ولم دا خبر نه ولې چې زمام مولا او زمام ملک پیغمبر اجازه ورکړې ده وری که والله لازم زمونږ د بوډاګانو چې کوم بد هلی په باران کې د بوډاګانو رضوانانو نشي راوتې زلزلې یو واوره یو دا غرونه یو توره تیاره یو بجلی نه د وینې راځي اکثر د کی ګوره په دې خټو کې ما سوته کې دا مشره چې دې ولي چې خپل ماته چې خپل کریک شي دا سوی چی نکی اون خو نکی از نکی خو اوس آسان خبر سوی چی خپل کار کوا دا خو بتا تو لازم دی سوی چی دا نیشتی لازم بتا دی سوی چی دا رخصت نیشتی زکر چی علت کدوی دا عوام و توی چی مولی سیب دا وصف پر خطا دا خبر نبین والا نن دی بیان کړه نو د دې غریبانو خلکو تبعی وشو چې بدی کی زیرې سي په دې خټو کې او دا واضح حدیث په صحیح مسلم کې دا حدیث ځان سره یاد ساته اسانه ده حدیث کوم ځی کېږي صحیح مسلم کې دا چا حدیث ته د عبد الله ابن عباس واضح روایت د دین ودا ثابت شو نور وس به بدیل جوابونه وګوري دا رخصت موږ لچا را کړې الله را کړې خا کله چې عبد الله ابن عباس دا خبرو کړنی او کس پاسې دوی ته ای د رسول سم ترزویا فماذا اراد بذلك رسول سم دا کار ولیکو په مدینه کې دوه منزل او ذکر د سورت ایج اراد الا يحرج امته رسول سم دا نو وخت چې زما په امت په مشکل کې پریوسی سوبر مهربان پیغمبر دې نه مولیانو تاسو ولې دا امت په مشکل کې ورچوي چله اجازه تور کړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ور کړه نشي دوی اجازه ور کړه ته به به ځنه غوته مو چې ته ټټ کې ویزه ټټ کو مته ته چې ټټ کو خپل کار کو ما په خپل د باز سپینګیلو سره خبرې شي چې هغه کوم حالات به نه کوم مشکلی هغه ته په جمی کې به بارانونو کې جوړاو په دې مسله کې ربانن خوب سوکی مسئلہ وتدی مگرانا کڑے اللہ سبحانہ تعالی رحم کی زون په حالات وبانی اللہ سبحانہ تعالی موږ خپل دین باندې پوک د دینه بعد مسئلہ راوړی د صلاۃ الخوف او صلاۃ الخوف ستوي ها د یری مونز د یری مونز دې در سمات میں انشاءاللہ بیان دیری مونز دیری مونز مطلب دا دے چی تا دا کافر سر او دا دشمن سر لگئے او دا منزٹی مراغی نمونز بسنگ کے دیتا صلاة الخوف ہوئی دیری مونز وطا پا دیوئی چی لکہ سڑے پا یہ رکی دیتا دیری مونز ہوئی او تقریبا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپل جون کې دا سلیریش پیری کړي سلیریش پیری رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپل جون کې دیسه موقع راغلی چې دا مونږی کړي او په حدیثونو کې سره پاسه شپاړس طریقې دی راغلی دی خو امام ابن القیم رحمه الله وی دا ټول واپس کیږي شپږو طریقو ته اق شپږ برته ان شاء الله بیانوم دا ټول واپس کیږي ستا سو طریقو ته شپگو تا نو بنیادی طریقی سو شوی شپگ او دلیل پر بزمان درسون وور انشاءاللہ دا بلوغ المرام شرح چی ما کرده صلاة الخوف التا ما خط تفصیل کرده خا اول پیر عصفان علاقه کی چی دینو صلاة الخوف دا نازل شوی دی اول پیر او کل چی ارادو کرده مؤمنانو فکافرانو باید حملی
نغم سوچ کو کافرانو چې اوس بسی چل کو دی حملی نه بچ کې دوه موږ بسنګ حمله کو په دوی باندې جنگ کی جنگ کی ګران خبر دی دا اولنی حمله په یو بل باندې چې دا بسې طریقه کې یعنی د بازو کافرانو په کې دا وي وی صبر کوي په دې مؤمنانو باندې یو موزر روان دی چې هغه دوی د پیغلو جنکو نم زیات خوخته تومره مین دی په منځ باندې هغه د مازیګر موز دی نو چې کله دوی په دې منځ کې ودرې دوی موږ بسې چلو کو موږ په حمله وکړو الله سبحانه وتعالى يتونا نازل كل شيء پیغمبر دي سي حالاتو کې به په دي طریقه باندې موږ کوه نقول بلته هغه طریقې بیان کما او بیا به ان شاء الله د آیت وایو او دغه ترجمه به وکړو موږ دا وی چې د ټولې طریقې سو تراجي کی شپږو ته امام ابن القیم رحم الله په خپل کتاب زاد المعاد کې د شپږو نه طریقې ذکر کړې دي چې د اصولي شپږ طریقې دي اولنی طریقہ دا سان دی دی دول خو کته زما په دی خبره کې سوچ کیاله او کيو ته ګوره او بل ته ګوره او اسی خپل حسابونه پکې کې چې ما خام بانګ ته سو ټیم پاتې لري او ابزا بس کو دی په لوک ټانګ بس کو نو به زما خبره نشي پوي دی د شپک طریقې چې یاد کړي نو ټوله مسله دی راځم کړه صلاة الخوف اولنی طریقہ چکل دشمن ستاو د قبلی په منځ کې د دې ځان له طریقہ دشمن ستاو د قبلی په منځ کې دی یعنی دا قبله ده سیده قبله ده او دشمن په دغه طرف ته نو دې ټیم کې طریقہ دا د کوم چې د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت ده چې ایمان به ودریږي مسلمانان بشات ټول ودریږي په دوو صفونو کې مسلمانان په څو صفونو کې ودری په دوو صفونو کې امام او دوی به یو ځای مونږ کوي رکوع به یو ځای وکي بیا به یو ځای راپاسې د رکوع نه بیا به امام لاړ شي سجدې نه او سجدې نه به لاړ شي هغه صف کم چې په امام پسې شاته دی ورستنی به ولاړ پاتې شي دشمن ته کوم یو مخامخ شو ورستنی ښه کله چې دوی دا اول رکعت نه فارغ شو دو سجدې دوی وکړې پاسې دا اولنې رکعت نه شو فارغ شو هغه شاته نه صف بسې چلو کې دو سجدې به ولګي ځکه چې هغه دو سجدې پاتې دي کنه چې دوی ودرېدو دا دشمن ته مخامخ شو هغه به دوه سجدې ولګي چې هغه دوه سجدې ولګولې نه هغه به مودرېږي هغه چې ودرېږي نه هغه به د اولنی صف ته شي اولنی صف به شاته شي د دې لپاره چې دوی ته فضیلت ملو شي د اولنی صف او چې دوی د اولنی سجدې د رسول صلی الله علیه وسلم سره یا د امام سره وکړي دا طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت ده نو هم هغه طریقه به کوي موږ به دواړه یو ځای وکړو رکوع پورې رکونه چې بیا را پاسي نو سجدې له بو سره کوم صف لاړ شي ها دا ولنې بیا به دوی را پاسي نو کمی یو بلاړ شي هغه ورستنه نو امام وتر په انتظار دی ګوره امام سلام نه دی ګرځولې نو سلام به ټول په یو ځای وګرځي په دې طریقو ورسېدي خارې ستې بیان کوي طریقہ بانی منزوکی خسری پکی دغه ده چې امام بو ته انتظار وکي نو بیا به سلام ټول یو ځای وګرځي دا اولنۍ طریقه شوه او دا پکې لږه اوږده ده چې لږ پکې سړی سوچ پکې پکار دویم طریقه دا ده او دا نورې طریقې هغه دي چې دشمن د قبلې طرف نه کېدی چې ښی طرف ته کېدی چې ګس ته کېدی چې بل ته نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی وخت ډېرې طریقې
نقل لي یو طریقه چې د رسول صلی الله علیه وسلم نقل لاغه داله چې رسول صلی الله علیه وسلم ټول لکر په دوو ټولګو کې تقسیم کو یو ټولګه به ودرو دشمن ته چې زی تاسو زی دشمن ته مخامخ الته ودرېږي او زموږ چوکیداری کوي او یو ټولګي به مون شروع کو د چا سره د رسول صلی الله علیه وسلم نو دې ټولګي به د رسول صلی الله علیه وسلم سره یو رکعت پوره کو بیا به منځ کې ولاړو اقا ځکې به ودرېدو کوم ځکې چې نه بل ټولګې ولاړلې دا ګورې لا په منځ کې دي او بیا به هغه دویم ټولګې راغې د رسول صلی الله علیه وسلم سره به یو رکعت وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم بخپل رکعت چې کله پوره کو سلام به وګرځو دغه سوی شو دو شو دا دویم ټولګې چې سره ولاړل هغه یو کړی کړ هغه به بس بل وکړو سلام به وګرځو بیا به هغه یو راغې کوم چې تل دښمن ته ولاړل هغه ټولګې به راغې نه هغه بخپل هغه یو رکعت پوره کو سلام به وګرځو دا سو طریقې شوې دوا درېمه طریقه کله کله به رسول سم دي سې کو چې کسان به په دوو ټولګو کې تقسیم کو نو په دې یو ټولګي به امامتي به لور کړ په یو رکعت کې د دویم ته به رسول سلام پاسې دو هغه به خپل رکعت پوره کو هغه دویم رسول سلام بل ولاړو او هغه به په کوم رکعت کې هغه به په دویم کې هغه به پوره کو او سلام به وګرځو ا دویم ټولګي به راغی د رسول سلام سره به شریک شو په کوم رکعت کې پاغه دویم رکعت کې چې هغه به دغه یو ولنیو بیا به هغه پوره کو رسول الله صلی الله علیه وسلم به تشهود وی هغه به پاسیدو خپل رکعت به پوره کو رسول الله به انتظار کو چې کله به سلام رسول الله وګرځو او رسول الله وګرځو سو طریقې شوی درې سلورمه طریقه دا و چې خلک به تقسیم کړو په دوو ټولګو کې نو دی یو لبه امامتی ورکړه رسول الله دو رکعته او دوی به خپل مونځ نه پاره شو بیا به د بل ټولګي راغې هغه به مونځ کو دوه رکعات نو دیسی به رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځ کو سو سلو رکعات هغه به سو کو دوه رکعات پنځمه طریقه ده کله کله به رسول سم دیسی مکو چې دوه رکعات به جدا وکړو یو ټولګي امامتی به لور کړ سلام به ورزو رسول سم به ورزو او دی بلم نو رسول سم سو رکعات مو شو نا و دو دو دغه چې دې طریقې کو په دولنی کې فرق راشي ګوره هغه طریقه هم دي شو خو بای کې د رسول سلام نه دی ګرځولې نو د رسول سم مون صدور رکعت شو شاته سو شو دو دو دې چې د رسول خپل منظم هر جمع له سو ور کړې دو دو رکعت ور کړې نو د دو دو چې جمع کې سلور شو خو الته سلور ټول په یو ځای کړې دلته سلام ګرځولې شپږم طریقه د سې مکو له رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دوه کسان به په دوه ټولګو کې تقسیم کړ دی یو له امامتی ور کړ په یو رکعت کې هغه به سلام وګرځو لا بړو ختم بیا به د دویم ټولګې راغې هغه به په دویم رکعت کې شریک شو بیا به د رسول سره یو سلام وګرځو او ختم د رسول سره مون سو شو دعا د هغه یو رکعت د ټولې طریقې د رسول سره ثابت او امام احمد بن حنبل رحم الله وی كل حديث يروى في ابواب صلاه الخوف العمل به جائز هر حديث صلاه الخوف کې راغلي نو په کوم چې دی عمل وکړه جائز دي خو یو مسله ته بل ده کله د ډیر زیات شي یره ډیر زیات شي او بالکل پکې ودریدنه کی د شي جنگوم راتلش نو بیا بس کوي ها پروانه کسوری بسورلی فرجالا او رکبانا الله اکبر موز بکی نا بل کم ٹیم دی ما تو خی چی پارٹنگ کی موز نہ کی ها اچھا دی اسی لاندی پرو چی دغه بند را پاس دا ما یو میسج لیدلو دین نشر شو کی دی تاسو لیدلی جل چا جوړ کلو او یو استاد د ماشومانانو نه تاسو کو چې بچو مون سوک نه کوي ورته لا سوچ کوي هغه یو ته جهان ته وای هغه چې مړی دی جواب ته ګوره وای چې مړی مطلب دی چې مړ شو د منځنه به دم شي دا وخت پوری د غنیشتیسته نه غيو ماشومي وي مون سوغه سره نه کوي چې مړی
نو هغه دوی موی چې موس خو کافر نه کوي د مسلمان د ماشومانو د جوابونو به کې سوچ کوه او دې نه کوي او دې څه په شي ځه نه د دین علاوه چې دلته الله وایي چې تور به سره پلاش کی ټوپک کلاشن کو به سره پلاش کی او ته مونږ کې نه بل کوم وخت چې هغه ټیم کې وینه کی حدیث حالات جوړې دي شي چې بالکل موقع نه ملي د منځه جوړې دي شي کې نشي جوړې لکه ته موږ وی چې پروانه کوا پس ولې کو چوس دام نه کیږي د هر طرف ګولې د هر طرف حمله د شي جنگ دي چې سره به هیڅ تم نه جوړي نه بیا به څه کوي بیا به د مونږ لیټ کی د خپل وخت نه په دې څه دلیل معلوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم غزوه احزاب کې غزوه خندق کې مونږ لیټ کړو د مازیګر مونږ لیټ کړو ځکه چې پاره کې بالکل څه موقع نه برابرې ده نو دا طریقې شو د کم منځه صلات الخوف زما امید ده ان شاء الله تاسو ته ډیره خیر دي شي اسی زما د درس په اخر کې ان شاء الله تاسو کوم د باز ملګرو اوس بده ایت ترجمه وکړو واذا كنت فيهم او کله چې ته په دوی کې فاقمت لهم الصلاه نو ودرې دوی د پاره مونږ فلتقم طائفه منهم معك نو ودی دریگی یو ڈلا دا دوینا استان سرا دینا ثابت شو یو ڈلی با دو کی تقسیم شوی ڈلی با سو کی تقسیم شوی دو کی یو دی ودریگی تا سرا یعنی یو با منز کئی وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ او ودی نیسی وَسْلَخْ بَلَا خد دی منز کی بگونا وصلہ تا سرایی نا نا چی تا وصلہ دی بز مکی خود را بیغم منز کئی نا وصلہ بتا سرایی زکی جیس پتا نا لی فَإِذَا سَجَدُوا نُكَلَتِي سِجْدَوْ كِدُوِي فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ نُشِدِي وَرُسْتُ سَاسُنَا وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى أَوْ رَادِشِي دَلَا بَلَا لَمْ يُصَلُّوا مَعَكَ جَغْوِي مُزْنِي كَرَيْمْ فليصلوا لم يصلوا جاغوي مزني كره فليصلوا معك نمزيو كستاسرا خير دي تكن دي دغ اطول حالات كي غور دي تطبيق رات ليش غالبا وك كدو دو ركعات امام تيلا كيو يو ركعات اطول كي دارات ليش ولياخذوا حذرهم واسلحتهم او ودی نیسی دوی یرخ بلا و وسلخ بلا یرخ بلا نیو مطلع احتیاط تی که ولی اخوذو حضرو ود الذین کفرو خوخی کافران لو تغفلو لو تغفلون عن اسلحتکم ارمان چی تاسو غافل شی دخبلو وصلونا وامتعتكم او دسامان نخبلنا فيميلون عليكم ميلة واحدة نو املبو كبتا سبان دي املا يواب يوب زار شو اللہ لخبرنا ناشنا حقائق اللہ بیانی خبر دی حالاتنا کافرانو اتاسو اسلحیتا نپریدوئی گورا منگی پسی کی مسلو پکڑو پا یو جاخه کی پا بل جاخه کی پا خپلو جنگونو کی پا زنانو کی پا فحش و فحشی کی پا سندرو کی پا ڈمتوب کی دا زنانو دا حقوقو چغی وها دوی با کل روزی دوی با نروزی دا خپلو مسلمانانو باچاینو خلاب چغی وها خد کوشش کوا چی دوی ختم کی کوشش کی چی دوی تا نقصان رسے منگے پا دی که مسلو پکلو دا اسلحونے بلکل وارو ولو دا اسلحونے سکلو وارو اللہو یہ لیکن اگر وی دا دوی خدا ارمان دے لو تغفلون عن اسلحتکم چیتا صداق پل اسلحی پرے دے نو منگ دا اسلحونے غافل او کفر او کافران روزانا نوی اسلحہ جوڑے روزانا نوی اسلحہ روزانه نیو اسلحه جوړیږي دوی په ملکونو کې
او دا ټول دې لپاره جوړي چې کله موقع رااله نو په دې مسلمانانو به په یو پیر په یو ځای حمله کوو نو په یو پیر به ختم کوو. او مو ته په دې فیسبوک کې مصروفه کړی و, یوټیوب کې, واٹس اپ کې, په گیمونو کې, او په دې شنو کې موږ ور اچولي وو. یعنی چې تا نه ییر شي چې لا تا باندې مملکې دی شي نو هغې لپاره خو الله وعد لهم استطعتم من قوه څه تیاری خو کوئ که نه تیاری تا نه ییر شوی دی ته دومره مصروفه کړی. الله وی دوی دا غواړي ولا جناح علیکم او نشتی گناه پتا سباندی ان کان بکم اذى من مطر کئی پتا سباندی تکلیف دا وجی دا باران او کنتم مرضا یا ایتا سنا جوڑا ان تضعو اسلحتکم چکی دی اسلیخ پلی دی حالتو کی خودش وخذوا حذركم او نسيخ بل يرى يعني احتياط كوي ان الله اعد للكافرين عذابا مهينا يقينا لا تركل الكافرين لرعذاب سبكون كي فاذا قضيتم الصلاه بس كل جتاسو بركم منزم ختمكم وس عام حكم الله بياني چې ما به یادوي په هر حال کې که جنگي که جنگ نه او په جنگ کې خو به خزيات ځکه چې طاقت په دوه قسمه ده یو مادي طاقت ته بل روحاني طاقت ته کم طاقت ته ډېر ضرورت ده روحاني طاقت مادي طاقت خو به موږ ښه ډېر کو خو چې د الله طاقت او د الله مرسته اگر روحانی مدد منگ سر نہیں نو منگ نیشی زور اور کہہ رہے نایی دا پارا بتا لازم اللہ یادی نو دیزی کوئی چھ ما با ہر حال کیا دوئی فَذْكُرُ اللَّهِ نو یادوئی اللہ قیاما پا ولالا وقعودا او پناستا وعلا جنوبکم او پال خنوخ پلو یعنی صرف په منځونو کې الله نه یادوي بلکې چې په هر حال سبا کې الله به یادوي. فإذا اطمأننتم نو کله چې پارام شي تاسو پارام شي څه مطلب دی جنگ ختم شو خپل ځای ته رالی فأقیموا الصلاة نو پابندي کوئ د مانځه ان الصلاه كانت على المؤمنين يقينا مزده بمؤمنان بادي كتابا موقوتا فرض کړي شوی په مقرر وخت کې کتاب موقوت بازوي وي په سفر کې دوه مزونه وځي کول ناروا دي وي ناروا دي وي الله وي هر مزو په خپل ټیم کې دا قرآن په چا نازل شوی دی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمونه ښه پوهېدو نو صحیح ده دا خو بنیادي مسله ده چې هر مونځ به په خپل وخت کې دا بنیادي مسله ده مګر چې همدغه شریعت ته اجازت درکړي چې جدید وختونو کې ته مونځ د خپل وخت نه مخکې کولی شي او وروسته کولی شي نو ما ورته پای کې خبرې کولی شو نشو کول د شریعت نه ولې تپوس کوې ته بله دا چې د شریعت کې ټکراو مره ولا د دې بازو د کوشش ته په زور په شریعت کې څه پیدا کوي ټکراو پیدا کوي دا د دې سره ولګي د هغه سره ولګي دا به څنګه کی تاسو خدا وي او دلته دا دی او پیغمبر دا وي دې څه مکو د دې د جمع کولو یو طریقې او دې چې الله سوې مونږ په خپل خپل وخت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل چې دوه دوه مونږونه یو ذکر دی ویلې دي نو اس دی بسه کئی حدیث و قرآن که با تکره و راولی نا تکره و مره وار دیسی هوا بنیادی مسئله داره چی منزو بخپل وقت که او چی امدق پیغمبر او دق شریط تل اجازت تر کی نو بے کوزه که چی اجازت اغوی در کرده نو دا قیامت پروز کدن اللہ تا پوسو گو چی پلانیا پا پلانی و رز دیده ما سوتن منز مخکو دا ما خام دا منزه سر دی کرده و جواب بسه ور که یا لستا پیغمبر را تویلو پدې غاړه خلاصې دي شي کې نشي خلاصې دي خلاصې دي ځکه چې هغه را لګلم دې لپاره دي چې ته به د قران او حديث وضاحت کې ښه
د دین باید آیت نمبر یو سل شپارس روام لو حدیثی که اللہ سبحانه وتعالی ماغ خبر کری دا ان اللہ لا یغفر و یوشرک بی مخکم اکسا دا مسئلہ تیرش وچا اللہ شرک نبخی ومن یوشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا او چاچی دا اللہ سر شریک جوڑ کنو دیر دیر لری لار دا حقنا دیر لری لار حدیثی که یوسف فوائد دی داغیر پارا می دائی تونتا غستو خو یدعون من دونی الا اناثا نرابلی دوی سوا دلانا مگر زنانا وی دوی زنانا دوی اصل که دا زنانا و بندگی که مده سنگه دی سمت لفده ابوتان بی او قبرون بے دستا بشان خیستا کرو از زنانو بشان اللہ دستا دوی عبادتو نید پراتی دی زنانو تا او یا از زنانو بندگی نمونه ولد زنانو نمونه خوزی تا اسلار شد درگات دا کم سادری چی بتا تالتا ملاو شی دا بتا تا پیو بازار کم ملاو نشی او دا کم روخام او گنگری او یوش او بلش بلکل تب جزنانے سنبال کری دا اللہ زکر دا خبر او کر خب باز ملکونو کی گورے دا زنانے بندگی کی خسئی دا زنانے او پا بازو ملکونو کی دا زنانے دا فرج دا غیر دا عورت بندگی کی غیر تا سجدہ لگے شکر ہو باسی چا اللہ دا پاک دین در کڑے پہ انڈیا کی پہ انڈیا کی گورے دے عبادت کی درشان دا منگکانو عبادت کی پہ انڈیا کی پہو دا شادو مخکروز کی موڈیو کہتے شادو ناس تا جی مغرد دقیق کے نولے آجی سکر آجی اگولا پسر لاس دیسی ہوئی شادو بس چاو چی دا شادو اگولا پسر لاس راک کھو دو یو بس دیسا چو مدی ورسی خدا غوا عبادت اخوی معروف تی چی دا غوا عبادت سنگ کی بعضو ذہنو کی دا شیطان عبادت کی یعنی شیطان خدا طول دا شیطان عبادت تی دیسی شیطان والا را غوا ری وقت دیسی چی ساروی علال کی دیو شیطان پنوم دیو پیر پنوم چاگو تا طریقہ خولی نیچی دا وین تویشون و شیطان برایش نیچی کل دا وین تویش طول خلق راج مشیوی سم گنی چی دا وین تویشی با شیطان رایشی شیطان رایشی دا طول و تا سجده و لگای نزک اللہ سبحانه وتعالی دلتا دا خبر اوکر و این یدعون الا شیطان مرید او نرا بلدوی مگر شیطانان سرکشان لعنه اللہ لعنت کرے دے اللہ پاغبان دے سمرہ فرق یاسی پا دے موحدین و مشرکینوں کی زمان دے موحدین چی کل کین دے مشرکینوں سر دے مخون نے پتہ لگی چی موحد پا کم ہے دے مشرک کم ہے پنجاب کیا گا یہ ویڈیو جوڑا شیطا سبری دے غاٹا ونہ دے پنجاب سونو کلونو ونہ دے سم ونہ دے کن نیجتا اس دے نیجدی سشے مثال نہیں چیزی پر لاغی مان درکو خواهونه دیو قبر خواه که در درگاه خواه که در نسو که لاس نیشه ورلی او مشهور پا علاقه که داره چی سو که لاس ورلی نو گزار ده کم زی نکیگی ده قبر نکیگی پتا اینجا کم سیستم دن لگولی نو ده آغا زی نو پتا بانی گزار کی یعنی ده خرابیگی ده تباکیگی ده سرداکی ده کی ویزا مانگ ده باز موحیدین ملگری علت تری ویزا مانگ ده ونو خلکو تی ده گور تاسو زنم لیونے کرده ده اول خوب تاسو زیمواری واخلی ده دی که بابا سیب سوی نو تاسو به زیمواری منگ ستاسو زیمواری نشو آغسته بسنی سوال بیار آماتی چستاسو بکیلی که ستاسو پا علاقه که منگ پلانی والی و یا عذابی را کرده و یا داگه سید او تلی کرو کرو دستخطیو که چی منگ زیمواری و که هر سوش
بلدا اغوت وي ويدونا كرت كرمغا وي جي تاسو خو كرت كاي كنا ستاسو دستاسو خو كرت خو كاي كنا نو دويم دستخط بسو شو كونا دوي كرت كرا نوونا بدا چاي دستو كي جي كرت كاي پدی دستخط ویشو او خلق استغفر الله واعوذ بالله دا ټول غریبانا ولړو بډاګان سو ویډیو کې ټول خی دا بډاګان یو بل ته پوس پوس کوي بغو کې چې ګور ته بایته ګور کم تر بغور عذاب راځي او خزی راوتی او ما شو راوتی او دا زمونږ درونه پکېری هغه تقریبا درې سنور کې سای او غر مشینانې بس راولګا دا رو کار خونري او چې څنګه په دې ونه راځي کی دي کنه خلق په انتظار چې دې کر وستو په دې چې کوم تندر بروري اته یو کر وست یو خلکو یې یو بل ته وکتو هغه کوم چې دا غیغه من جوران او هغه ډېر دي چې په دغه کې رالو بې زړه له تسلي ورکړي چې بابا صاحب کې دي چې را پاسې دو کې لږ تکلیف وي ودو ایک صاحب بس را پاسې چې چل خو به کوي شې نیمې ته ورسید چې نیمې ته ورسې په دوی باندې ښه او دا ونه چې ته ویسي لکه پوره کلی چې ته ویوړو بیا او یو بل ته وګورو زه خیر امید لاشتي کنه امید باندې خلک وي جون تیری دا جون ټول امید باندې روان وي زه درې میسه او به چې درځي ته وایستو کنه او دا ونه دا غټه ونه چې کله راولې د شرا پریوته او د ناره تکبیر او ځنه وشو الله اکبر او لیکل خو به دي شي چې ونه به سوکړي ونه به مده کسړي نو فتح د موحدین او پدې کې چې توحید زور ورشو الله هر څه کولای شي ساسو قبر ولا سني شي کولای واپس رالو سره د دې سي ونی چې دا غوډه سوسو میشت کار پکې مو شو دا د توحید برکت ربنا آتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه دنیا وتم لو شو اخرت وتم لو شو او خرسري پاتې شو د دوی د ګاډي ته دې سي کتو دوی چې دا ونه ورته کړ چې سوال ته لیکل شي دا خو غټه خبره نه ده ونه لاړه مشکل وسدا دی چې دا ټول عوام به دې من جوران ته چې دروغجنو د دروغجنو زامنو د اوس پورې تاسو موږ په دې دغه کې ساتلي وو چې دې له څوک لاس نیشي وړلې چې څوک لاس وړي اته به کوي نو دغه وابیان راغلي وو شی ټوکړې ټوکړې کوي وړو خو دا مشکل دی ځکه چې هغه عوامو له چې کومه دوکه ورکړې وه هغه څه شوه هر ښکاره شوه نو توحید توحید دے موحدینو زان لداغوی خبری داغوی زان لخونی داغوی پا دے مخ کے زان لنوری زکر چی دوی رابطے وازی رچا سرائی اگر رب العالمین سرائی اللہ وی ما لعنت ویلے پا شیطان بانی وقال ویلی دے شیطان لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا او ویلی دی شیطان خام خانی سم بزستا دا بندگانو ناسی سمو قرر کرن شوی خام خواب وستا با بندگانو کی ابرا خزا اخلاما مطبع دای چه خواب کوشش بکن خواب کئی بس ولو ضلنهم خام خاکم راکم بدوی ولو منینهم او خام خاومی دونب وکما دوی انده طرف ندی خدا شیطان ویلی ویدا بزدوی تورج شو لازم به شیطان دتا تراج نو چی تا خبرو میشه چی شیطان اللہ تا دا ویلی چیزا با دیسی کوم او سمت دا اغا پا جال کرانی نو بیافتر دی ساده اغا ویلی زبا دا کوم گیره دا وز خوصه ده وزوانی وی دست دا زن ندی بودا جور کلی ده وی یعنی مطلب دا زوانی او بڑاوالی پس پوری تلالی شیوی پا گیر پور دا ناشنا خبر ہے حالانکہ حقیقی زوان او صحیح زوان کم یوی دا چی گیر ای بس پا کوی چی وعدو کم ہے لکہ دا زانی چی دیسی ساتل ریسن پارا وعدو دا پار بیو رسو کلور نورک بیو رسو خور نورک دا چاویلی یعنی او گورا دویم دریم سدورم خزی چی ده بگی رئی تیر کم برت ملائی با دی گیرو بی گیرو کی چی ده دویم دریم سدورم خزی دریم سدورم خود دیر لری زلالا خود دویم خواب را کو تا
تد الله رحم دي چې کړې په دوی باندې د دې دل سره دوی صحت برابرۍ د دې مخ روخانه ولې ځکه چې دا بلیډ چې سړی کله په مخ باندې رکی کنه د دې دل سره سرمن خرابېږي او تور شي توره د سرمن تور شي د سخت شي په دې کې داغونه ولګي دره غونډه شي نو کله نه کله د دې بلیډ د لاسه ګوره کینسر هم لګي سرمن ته او دا نعمت خو الله په مونږ کړه الحمدلله نه بلیډ ته ضرورت شته او نه شیشې ته ضرورت شته او بس مخ خلاص وینځو ګیره کې سي ګوتې د دوه دیسې راکه ګوره روان شو نه چاپ ته ځو په مخه او نه پکې دا د غشتي چې د برې نه لږ راکته کړه او د کتې نه لږ برکه او نو هېڅ قیسې پکې نشته او نه دا چې په مخ باندې دانې دي او نه دا چې مخ ګونجي ګونجي شو او نه دا په دې باندې کریم ولګو نه پدې ایس امه کو دغه دا ګیره به پرې د ټول نه ښکلی به ښکاري بس زګر دغه ګیره ښایست ګیره څه دی ښایست څه به ښایسته کې زه دا خبره اکثر دې ملګرو ته ډېره کومه زمونږ یو ملګری و الله اکبر ډېر وخت بعد هغه تذکره را یاده شوه نن یې تقریبا څه د پاسه څه درې کاله پوره شو څه د پاسه درې کاله عبدالهادي الله دې وبخي الله دې برحم وکړي او هغه چې کله وفات شو ډېر یو ښکلی انسان و تاسو خو ولیدلی او بعض ملګرو ښکلي غټه ګیره و نو بیا چې کله لمبه و زه ومه یو بل ملګری و عربی و موږ لمبه نو ګیره بیا ولا برابر کی منګزې کی پاکې کی او پای کې هغه د بیرې د پاڼي چې دی په دې اوبو کې مکس کړي نو اکثر هغه په دې ږیره کې پاتې شي یا کافور نو هغې نه ولا ږیره مونږ پاکه کړه بیا وله منګزه کړه نو په هغې باندې بیا خوشبو ولګوله دا ږیره ډېره مزداره شو نو په هغه ټیم ما هغه ملګري ته دا خبر وکړه ما دا ږیره د پرېښود یم دې ورځې له وه نو دا وله مزداره برابر کړه ځکه چې دا د پرېښود یم دې له وه زه په الله سره ملاقات کوم چې الله ما په دې کې ویني چې زما په مخ ګیره بس نو دا دومره چې ده ساتلی و دی غریب یعنی دی چې بالغ شوی دی دا یې پرېښودې ده او تقریبا زما د اندازې مطابق یعنی شل کاله ووایه د بلوغ نه بعد شل کاله ده دا ږیره منګز کړې ده او تیلې وله ورکړې دي او ساتلې ده او یو شی بل شی ټول دې دپاره چې دې قبر ته یې روغه ورسومه نو نن هغه ورځ راغله چې دې قبر ته سی والله لازم چې موږ دقي ورځې لري پرې دوه بلې ورځې نشته په دې باندې موږ الله ګور دا ګيري چې موږ پرې خو دې موږ دقي ورځې لري پرې خو دې صرف دې لپاره چې په قبر کې رانه ته پوښتنه شي د رسول الله مبارک او د یو روایت مطابق دا راځي چې د رسول الله تصویر به وخوې شي چې دا سړی پیژنې کنه او موږ ته منکرونه کیو دا پیژنې موږ ته پیژنې دا ګيره دا شکل دره د په شکل موږ جوړ کله او څنګه به موږ دې نه پیژنو او موږ د په طریقه ژوند تیر کړی څنګه به موږ دا کس نه پیژنو موږ د دې لپاره د خلکو سره چې له دښمنانو ته تیار شي موږ د دې لپاره هر قسمه نوم په ځان باندې برداشت کړی موږ د دې لپاره هر قسمه سخت او تکلیف تیر کړی چې سم کړی خو دې سړي لپاره چې د تابعداري وکړو نن چې زه دې نه پیژنم نو دا خو بیا غټه تباهي شو نو دا ګیري چې موږ پرې خو دا موږ دقه ورځې لپاره پرې خو دي چې الله سره پکې ملاقات وکړو او چې اولنی وخت تا په قبر کې کیدی او ستا اولنی ملاقات د الله سره او منکر او نکیر راشي باطنی ګناهونه او پرېده دغه تپوس خو ورسته کیږي چې شروعات تل د دې زینو کې چې د ظاهری ګناه دی ولې یو څه جواب کې چې ستا شروعات په دې وشي ته به مخکې څه جوابونه ورکې چې د دې یو ګناه ورکې درته تپوس ولې ته به څه جواب ورکې ګیره د نارینه او ښایست دی عائشه رضی الله عنها به قسم خوړو والذی زین الرجال باللحا په هغه الله مې د قسم چې سړی په ګیرو باندې ښایسته کړي دي او ښځې په اوږدو چونټو ویښتو باندې ښایسته کړي دي او ښایست دی انسان څومره ښایسته بهګي سړی ښکاري ها که یو سړی دې ولیدو ښایسته بهګي نه ښکارېدو د ګناهونو سرات وي کنه ګیر خو صحیح ده د عبادت کړي خو د دې سره سره چې څومره بده کې تقوای دومره به په مخ کې صحیح
نور ډیری نو نه کې دا نور ختمیږي او کمیږي دا دا مطلب خو نه شو چې بوز دا ګیره به دا کې لري کې نو الله نو ویریږي او په دغه ارمانونو او دغه امیدونو کې مه پرېوځي کوم چې شیطان ورکه انسانانو ته ولا امرنهم فليبدكن اذان الانعام او خامخ حكم بكم دويتا نبريكي باغ وقنا دسارو او بدا كارو مكو كلا چه بدا اوخي بينزم بچه نر پیدا شو او وقنا بولا پريكلو ديش نور تفصيل ان شاء الله بسورة الانعام كرا روان دي نو شیطان ویلو چې زبا دیسی کوما پا دی مشرکانو بانی وغو دقشن کردیو وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَيُوَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ او حکم بکوما غویتنو بدلی با پیدایش دا اللہ پیدایش دا اللہ اللہ با یوشن پیدا کری دے با کئی بلسا دیکھم دا گیردن نرالا گوری اللہ تا پیدا کرے سردسا د ګيري فليغيرن خلق الله تبقي تبديل الى ودي خزه پیدا کړی د خزه ا تبديل الى ولي بای کی نو ځان نه جوړ کړی سره دي شي نور ډيري مثالونه په دې باندې موږ ور کول شي خو وخلق دي نو دا حاصل نه تلا شو چې شیطان په غټې مل الله ته ویلي چې زما ګوره دا کارونه کوم الله پرې خو دی ولي پرې خو دی حكمته وامتحان دغيته ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله او غسوك چواني سي شيطان دوست سوى دلانا فقد خسر خسرانا مبينا نو يقينا دتاوانك بتاوان خكار سرا يعيدهم ويمنيم شیطان وعده کوي د دوی سره او امیدونه چي دوی ته وما يعدهم الشيطان الا غرورا او وعده نه کوي د دوی سره شیطان مگر دوکي دي اولئک مأواهم جهنم دغه کسان زی د دوی جهنم دی ولا یجدون عنها محیصا او نه به مومي د هغې نه زی د تیښتي والذین آمنوا وعملوا الصالحات او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک سندخلهم جنات زرد جن نباسو بے جنتنو تا تجری من تحتها الانهار چی بیگی بلان دی داغین ولی خالدین فیها ابدا همیشه بی باغی کی همیشه وعد الله حقا دا وعد دا لا دا رشتینی وعد دا ومن اصدق من الله قیلا او سوک دیر رشتینی دی دا لانا بوینا کی این دا اللہ وز دا اللہ دا دا وعد دا اللہ دا او دا اللہ نزیاد رشتی نه سوک نیشتی اللہ سبحانه وتعالی دا نعمتونه مونږ ته نصیب کی دی من درس اختتام تا ورسیدو انشاءاللہ سبا و پر روانه تونو کی کم احکام دی اغاو بینو هذا والله عالم وصل الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.